سلامونه درنو لیدونکو. نن د افغانستان لوی جرګې مشورتي لوی جرګې په دریمه ورځ هم د امریکای سره په د امنیتي دفاعي تړون په متن باندې خپل کار ترسره کړ. په ډیرو کمیټو کې داسې ویل کېږي چې کار پای ته رسېدلی ده او په کومو کې چې پای ته نه ده رسېدلی، د اوس تر ماښامه دوی هم خپل کارونه پای ته رسوي. تېره ورځ د دغه شپږویشت مادهیز تړون د متن تر نیمایي زیاته برخه کتل شوې وه، په کې یو لړ تعدیلات هم راوړل شوي دي. په ډېرو کمیټو کې بدلونونه راغلي دي، په متن کې بدلونونه راوستي دي او سبا به د جرګې وروستۍ ورځ وي او دغه متن به راغونډېږي او یو پرېکړه لیک به ترې صادرېږي. تر هغه وروسته به افغان حکومت ته ورکول کېږي چې له امریکې سره یې بیا پې خبرې وکړي. افغان ولسمشر ویلي و چې که دا د افغانستان لویه جرګه هم ومني او بدلون پکې راوړي، د ټاکنو نه وروسته به دا له امریکې سره امضا کېږي. د امریکې د بهرنیو چارو وزارت د ولسمشر دې خبرې ته جدي غبرګون وښود او ویلي چې د همدغه ډسمبر په میاشت کې دې له امریکې متحدو ایالاتونو سره افغانستان حکومت باید دا امضا کړي. او دا خبرې هم زیاته کړل چې دا کم متن چې د افغانستان لویې جرګې ته وړاندې شوی دا وروستی متن ده او تر دې وروسته د امریکانو په خبره تغییر پکې ناشونی ده. نن د لویې جرګې مشر حضرت صبغت الله مجددي هم په ولسمشر حامد کرزي باندې نیوکه وکړله چې دا قرارداد باید د لویې جرګې له پاس کېدو وروسته زر تر زره لاسلیک کړي او دا د افغانستان په خیر وباله چې دا تړون زر تر زره امضا شي او تر هغه وروسته د افغانستان ملي شورا ته واستول شي چې هغوی هم تصویب کی یا رد کی یا نظر پہ ور کی ویچڑی. نو په دغه مسلې بحث کوو چې د امریکې غوښتنه دا ده چې په یوه میاشت کې لاسلیک شي. لویې جرګې کې هم ځینو نورو استازو ویلي چې له لویې جرګې له خلاصېدو وروسته افغان حکومت باید دا لاسلیک شي، خو ولسمشر کرزي په وار وار دا خبره کړې ده چې دا به شپږ میاشتې وروسته نوی حکومت له امریکې سره لاسلیک کوي. په همدې بحث کوو. میلمانه دې راسره د لویې جرګې غړي ډاکټر صاحب ګلالی نور صافی او بل میلمه راسره د روانو او نړیوالو چارو شنونکی اکبر وریا صاحب دي. خپلو دواړو میلمنو ته ښه راغلاست وایم. صافی صاحب، کوم جو پر کار رسیدلی ده اوس؟ کمیټو کې داسې رپورټونه درلود چې ډېرو کار بشپړ کړی، همداسې ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم. زه هم خپل سلامونه تاسو ته او ستاسې درنو لیدونکو ته او خپل محترم میلمه ته وړاندې کوم. نن تقریبا په اکثر کمیټو کې کار پای ته ورسېده او په ټولو مادو باندې یعنی دقیق خبرې اترې وشوې، مختلف نظریاتو، اما په اکثریت باندې ډیرو کمیټو کې داسې تصمیم ونیول شو چې دا پیمان دی باید امضا شي، ولې زموږ هغه خاص حالت چې افغانستان فعلا لري، په داسې موقعیت کې چې افغانستان لري او داسې همسایګان چې افغانستان لري، موږ یو قوي پیمان ته ضرورت لرو او دا د افغانستان یو ضرورت دی، نه په ضرورت باندې د دې تړون یعنې اکثریت یعنې اوس مخکې د مخکې ویلې ښه نه دي، ولې چې اچ ما واورېدل زیاترو دا پیمان منلی دی. څومره تغییرات به کې راغلي؟ البته زه فکر کوم چې د تغییراتو مسؤلیت یو تغییرات راوړلی یو مشوره ورکول دي. د دې جرګې یعنې مقصد دا و چې دې رئیس جمهور ته مشوره ورکړي چې د دې پیمان په امضا کولو یا نه امضا کولو لپاره، او بعضې پیشنهادات و چې مثلا بعضې پیشنهادات زموږ په کمیټه کې مثلا یو سلسله پیشنهادات و چې مثلا هغه ځای کې چې هغې همکاري ویلې وه دا باید ملاتړ وسي، و هلته چې دوی مثلا ویلي و چې موږ مشورې کوو هلته باید اقدام وسي، داسې یو نظریات و. په زمن کې تاسې چې همداسې وویلې پرون چې اوله ورځ چې رئیس صاحب خپل په خبرو کې ویلي چې دا پیمان به وروسته امضا کېږي، دې کې هم غبرګون و. یو تعداد خلکو ویلي چې باید هر څه زر امضا شي، او یو تعداد نفر یو تعداد خلکو ویلي چې کېدای شي چې دا وروسته د انتخاباتو نه هر وخت چې رئیس جمهور غواړي دا امضا کړي. البته نظریات مختلف و. په دې کې هم مس چې زموږ کمیټې هم یو خواهش درلوده چې باید هر څه تر زر هر څه زر وخت چې کوم شورا لویه جرګه غوښتل شوې ده، وخت چې د خلکو نظریات غوښتل کېږي، د دې خبرې ټالولو فلسفه موږ ته داسې نامعلومه ښکاري چې ولې. خصوصا یو تعداد انتقادات نور هم و چې ګویا رئیس جمهور د دې امضا کول نه یو سلا په حیث باندې ترې استفاده کوي، او ګویا چې خپل هغه د خوښې کاندید د پشتیبانی دپاره دا کار کوي. مختلفه نظریاتو، اما بیا هم په عمومي صورت باندې زیاتره څوک ما د څو کمیټو د اعضاو نه واورېدل چې هغوی هم
یو پیشنهاد خپل دا ورکړ چې زموږ د دا جرګه چې خلاصېږي د دې د مشورو سره سم رئیس جمهور د خپل اقدام وکړي او که چیرې رئیس جمهور باید امضا کړي او شورا ته ولیږي. یعنی د دې ځنډول توجیه نه لري تاسو داسې فکر کړی چې دغدغې وي چې کېږي چې د دې خبرې نه سو استفاده ونه شي. صحیح مننه. اوریا صاحب امریکایانو په دې باندې غبرګون جدي ښولې هغوی ویلې چې همدغه دسمبر میاشت کې چې د میلادي کال روسۍ میاشت دوی تمه کړې داسې غوښتنه یې کړې ده البته چې دا د امضا شي. اوس که دغسې جنجالونه پکې رامنځته کېږي څه تصور رامنځته کوي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ما یقین داریم در همه بازی ها بالاخره مردم افغانستان پیروز میشه. پیرامون امضا یا عدم امضای موافقتنامی یا قرارداد، اما خلاص همی که کلمه قرارداد دقیق تر از نظر چیز کرده یا موافقتنامه، برای اینکه این نه پیمان است نه معاهد است، این حرفا نیست در لغت اشتباه نشه. ایالات متحده به نوی از شتاب زدگی دست میزنه و از آغاز چون در صحبت آقای حامد کرزی یک نکته بسیار خطرناک مطرح شده در این صحبت که اعضای اشتراک کننده در نشست مشورتی پلی‌تکنیکی را باید خوب دقیق بفهمند که رئیس جمهور گفته مال سر از وای اعتماد نداره، اونا سر ما اعتماد ندارن. یعنی نه ما طرف اعتماد هستیم نه اون طرف اعتماد هستن. ما در یک فضای تاریک میخواییم قرارداد امضا کنیم، معنی شمیست این سادترین دیپلمات و سادترین آدم سیاسی میفهمه که رئیس جمهور با این حرف خود هیچ دمرایی را باز نمیگذاره به خاطر امضای از این قرارداد. حرف دوم گفتین امریکایی شتاب زده هستن، هدفتان چی هست؟ خب امریکایا بانای مختلف دارن. اگر اختلاف شدیدی که میان جمهوری خواه و دموکرات ها در ایالات متحده است، اونا تصورشانی است که اگر هر قدر به تعویق بفته به این معناست که بالاخره دموکرات ها از افغانستان میبراین و از این بازی دست میکشن. جمهوری خواه به این یقید است و در ضمن از او از افغانستان اینا منفعت فوق العاده بزرگ بردن، چون ایالات متحده 1000 مرتبه بیشتر از افغان ها ضرورت به این پیمان داره، به این قرارداد 1000 مرتبه. برای از اینکه امروز ایالات متحده بزرگترین بحران اقتصادی را در تاریخ خود آزمون میکنند و رئیس جمهور افغانستان فکر میکنه کمی درک میکنه به خاطر کدام وسیله فشار بدون شک. خب اگه خودش درک میکنه یا نمیکنه یا همراهانشان مشاورینشان یا کشورهای دیگه برشان ارقام میتن فقط میتن در مذاکرات ولی گفتن که ایران رای کلی شد. گفتن که ما رفتیم در روسیه، روسیه و در چین رفتیم صحبت کردیم در دلی. اونا گفتن که ایالات متحده برای ما هیچ چیزی کرده نمیتونه. شما خود جور کنین برازی که او از مال عقل 12 تا 14 هزار میلیارد دلار قرض داره، سو چی کرده میتونه در مقابل امریکا؟ ظاهرا میگه به خاطر ما میخیم که زود امضا شو که قماندانای ما در ناتو و در افغانستان اما پلانای خود که دارم برای دهه تحول افغانستان که از 2015 شروع میشه تا 2024 اخیر 2024 پلان برای ازی بگیره و ای بسیار میگه نه وقت خواست شد اگه یه شش ماه دیگه به تعویق بیفته واقعا نمید خواد باشه؟ نه یه شانتاج هست خود از این توطئه و دسیسه و دروغگوییست. امروز برنامه گذاری نظامی در این منطقه اصلا سوال نیست. هرگاه سوال مطرح است برنامه گذاری های جیو اکنومیک است در منطقه ما و خاطر وارد شدن ایالات متحده و غرب در اقتصاد نوین جهان که افغانستان باعث قلب آسیا در این بازی جای بسیار با ارزش داره، این باید این نبض و دست بگیرن و این در اختیار از اونا باشه، دولت اینجا دولت امریکایی باشه، مثلا قوای مسلح تحت فشار امریکا باشه، پایگاه های نظامی اینجا وجود داشته باشه. پس هدف از چی است مثلا که بسیار عجله دارن؟ میخواین که دیگه گفتم که میخواین افغانستان از زودتر چه زودتر ببلن. برای اینکه از این نقطه شما تخته خیز میسازین برای کنترل چین، برای کنترل آسیای میانه، برای کنترل فدراسیون روسیه، برای مهار کردن هندوستان، سر هندوستان به زمین زدن، زیر پای پاکستان انداختن، حفاظت پاکستان از سقوط حتمی و نجات حتمی پاکستان، به رسمیت شناختن به آیده دیورند که به آیه قرارداد آنچه که ایالات زیاد پلان خواهد داشت برایش؟
بله دیگه خو یک کشور افغانستان اینقدر مهم است فکر میکنم. بله. بله از نظر جیو اکونومیک افغانستان قلب آسیا، نقطه اتصال اقتصاد نوین جهانی تثبیت شده، بسیار با اهمیت تر از فرانسه و انگلیس است. مهم باشه ولی برای اینقدر اهمیتی که برای هر کس داشته باشه امتیازات هم برای کس میده، ولی گفتم میشه که قدر امتیازی که مقابل از برای افغانستان قرار نه اونا خال در محاسبات خود دیگه چیز میگن. پیشتر گفته بودن که ما افغانستان را به 75 میلیون دلار خریدیم. بنابراین حالا دیگه کسی که اگر تقاضای 1 میلیارد میکنه برشان قابل تحمل نیست. توجه کردین اونا معاملگر و تجار هستن، همه چیز دمنی is everything، نه خدا نه پیغمبر نه وطن نه هیچ چیز مطرح نیست، تنها پول مطرح است. پول سازنده همه چیز است، پول همه چیز است، این ضرب المثل است در انگلستان و آقل. تشکر بسیار. The money is everything، پول همه چیز است. مثل که انعکاس میفته در این صحبت ها ما میبینیم که یک ده افغانای ما میگه ما رو پیسه لحتا خوالاس است دیگه. او دیروز میگفت که ما رو خدا پیدا کرده، ما 5000 سال است که تاریخ داریم، امریکا یک کشور جوان است، 450 تا 500 دیگه سنور و ریاست تشکر. ډاکټر ګلالی اوس د امریکای هدف کې د شي چې افغانستان خو دا وایي چې موږ ته بیډن لرو کې دیش مختلف عوامل مول لري کډیم لګرنا و چې اوس د افغانستان ولې کې دیش پولیس مشر ولې وغوړي دا وزن دی او امریکا ولې موږ بیډن لري. څنګه چې موږ تاسو ته ټول معلومات لري چې امریکا هغه تعهد هغه فیصله د ملل متحد چې دی د 2014 کال د اخره پورې په افغانستان کې د پاتې کېدو په هدف راغلي وو، دا پای ته رسیږي او داسې برداشت کېده چې امریکا باید یو کال مخکې خپل پلان پوشي چې څه باید وکړي. داسې نه کېږي چې مثلا د رئیس جمهور وایي چې زه امضا کوم، نه، دغه په انتخاباتو کې رئیس جمهور نه غواړي چې دغه شي. انتخابات د اپریل په 15مه کې د عمل په 16مه کې او وروسته دغه څو نوې رئیس جمهور راځي، دا تقریبا کال اخر ته رسیږي. که چیرې هغه بل رئیس جمهور دانه امضا کوي، خیدی باید مخکې پوشي او خپل تدابیر ونیسي. که فرزن هر مملکت خپل سیستم د کاری لري، که فرزن دا امضا کوي باید مخکې خپل پلان باندې پوشي. امریکا دا رقم او تعبیر لري چې مثلا د نوی تخپل راتلونکي په افغانستان کې تیار بری شي چې څوک نظم د کار باندې خپل پوشي، چې مثلا که دا قرارداد نیمځه کیږي بالکل موږ تاسو ته حتی د اختر پر رقم ویل کیږي چې هم به امریکا خپل ساکر کاملا بسي لکه عراق کې وایست، هم ناتو او ټول هغه هیوادونه حتی اسلامي هیوادونه چې دلته کومک کوي هغوی به هم خپل کومکونه قطع کړي. په دې شرایطو کې څه غواړو موږ؟ پیګو مونږه چې ډیر شان مونږه مثلا پیمان کې یو شی لاس راوړي، ام په مقابل کې کولی شي یو شی چې ستاسو خوښنه ده د لاس ورکي. اما په دې هر قرارداد کې سړی دا رقم فکر کوي چې دې کې زما نفع لري او که ضرر به مړي. په دغه شرایطو کې په دغه حالت کې چې موږ تاسیسو دې خو مستقیما د ایران مداخله کوي او په هر رقم چې کیږي د پیمان د دې قرارداد امضا کولو مخنیوي کوي. زه خپل د یو احساس کړی مو داس. بله زه تر تاسو ته وایم بالکل، زما دوه وکیلان خپل په جبه د 15 نفر مخکې وایي چې سفیر د ایران مګي وغوښتلو او موږ ته داسې هدایت ورکړ. بل راته وایي چې مثلا سفارت د ایران زما فامیل بندي که زما فامیل د ایران نه وایسته ولی چې زما د استراتیژیک پیمان کې شین کارت پورته کړی. ګوري ایران زموږ په وکیلانو باندې زور لري، زموږ په هر حتی په مشرانو کشرانو کې د دوی نفوذ شته، متاسفانه بد نفوذ شته. دغه څو کاله مهاجرتونه خلق ډېر وابسته کړي دي ممالک ته، ایران پاکستان د دواړو مملکتونو ګر ولو چې پاکستان په خلوای چې موږ د پیمان مخالف نه اما قلبا دې نه غوړي د پیمان. ولې دې پیږي چې افغانستان به یو پیاوړی ام پیمان نفر ځان سره لري او مملکت ځان سره لري او هغه کارونه چې موږ غوړو شاید په دې نشي کولی. زه فکر کوم چې په دې قرارداد کې شاید زما هغه شیان چې زما ملت غوړي چې دا کار باید د سیونی شي او دا رقم وشي دا یو غوښتنه ده، دا یو حق دی. اما پیګم چې دې په مقابل کې څه ګټه لاسته راوړم؟ زه دغه وخت کې چې افغانستان امریکایي قوا یا ټول بین المللي قوا وزي څه فکر کوي؟ آیا موږ توان د دې لرو چې 15 ورځې خپل ساکر ته ماش ورکړو یا بیا لاړ شو بل چاته ګرځي وکړو؟ مثلا اتمن په دې منطقه کې چې موږ هم روخانه څنګه دی ویلې چې موږ به تاسو سره دغه کومه کوو، وای دې مانی مالی منابع او لټه بکوو، نه ګوري کوشش بکوو زادر ته پیدا کوو چرته کوشش کړي چې د کابل په ګمرک کې وو کې کېږي خناټو کې وو کې دا نه ده. اول خو شيګاګو کې هغه
کنفرانس شیکاگو یو سلسله تعهداتو چې هغه تعهدات به دی ژمنی ژمن پاتې کیږي او کته سیټی کې پټیږي وګوري موږ یعنی زما په نظر موږ په دې کې داسې شیان لرو چې موږ ضرورت لرو فعلاً قرارداد د لس کال لپاره فعلاً دی موږ په دې لس کال په دې لس کالو کې چې موږ کوو شو کولای خپله اردو په پښو ودرو چې موږ دغه توان ولرو زه مطمئنه اوسم که په پښو درېدو هم څه نشته په کې ویلي چې تجهیزاتو دپاره د دې دپاره دې مرستې کوي خو دا خو یې پخوا هم ویلي وو څه داسې ولسمشر ورباندې هم ویلي وو ما جټ الوتکه غوښته دوی ما ته دغه خو دا زموږ او ستاسو مدیریت دی چې خو اوس په دې کې هم څه مشخص نه دي ویلي زه به درته دومره جټ نشته مشخص اعداد نشته اما کېدی چې بوتان را کې دي پولیسو ته یا عسکرو ته وایي چې دا ته تجهیز ده زدانو ډیر تعریف ده کنه خو یعنی ما مویل چې مشخص نشته تاسو وایي چې کېدل شي چې بوتان در کې ځم کېدل شي تعریف راکې وخت چې ټول په احتمالاتو باندې غږی تر اوسه خو تجربه داسې نه کوي په احتمالاتو باندې نه غږی دلته کینی یو نفر وایي چې هرو مرو رئیس جمهور غواړي چې په دغه لوی جرګه کې خپل کار تمدید کوي تسهیل شي داسې خبر نه زمونږ هغه وخت چې موږ کمرو ته کینو هر شی چې په زړه راځي هر شی تخیل کې راځي هغه تصورات موږ خپل ټول په خوله راوړو باید موږ همیشه یو شی چې وای په یقین وای چې نه خو دې دوی په خوانی ژمنو ته په کتو سره سړی تصور یعنی تاسو دا ژمنه کې موږ درست استفاده نه نه کړی دا زمونږ ناکامي ده خو دې سبب کړی هغه پیسې چې موږ مملکت ته راغلي دي دا تاسو حساب نه لري زموږ مملکت ته راغلي خو دې دوی په لاس کې وي تاسو څنګه نه ورکړي هر صورت باندې راغلي موږ یې ونه شو کولای دغه استفاده وکړو هغه شی چې ما وزارت ته راغلي هغه وزارت ما چې خپل عادي انکشافي بودجه خپل مصرفولو نه شو نو بیا ولی ولسم شو دومره لیواله نه ده مثلا هغه شپږ میاسې نور دي د انتخابات نه ورشته چې دی غوي دلایل کې ولسم شو یا دومره ګټي لري نو بیا د دولس کالو کې خپل په سیاست باندې پوښ شوی سړی دی هغه هرو مرو یو تهدید احساسي چې مثلا که زما سول نه شي که زما انتخابات خراب شي شاید دا هم ولی د نه ځان استفاده وکړي اما چې د چنی وهل شي دي تر اوسه پورې تقریبا یو کال څو میاشتې شو چې بله په دې قرارداد باندې کار روان دی هرو مرم داسې فکر نه کوو چې یو زه افغان یم ما باندې افغانستان ګران د ټول چې نور افغانستان کې دی افغانستان خرڅي داسې بنی زه فکر کوم موږ د خلک ټول دي شاید پکې څو بوسیږي چې دغه باندې ګران اوسه اما موږ هر څوک چې غږیږي فکر کوي چې دا افغانستان زما دی او زه چې هر څه وایم افغانستان ته ښه وایم نور څوک هر حتی بد نیت لري دا خبره سمه نه ده تصور ښه تصور دی احساس هم ښه احساس ده چې هر افغان بګه و هزار کده هزار کسته کده وطن پرست است نه وخت کې ما وطن پروش کم نداری بله وخت کې د صحبت میشه هر کس فکر میکنه که اینی قرار ده ما میخوام میگم من میخوام که فلانی که دیگه رقم گپ میزنه او حتما مفروشه ډاکټر صاحب خبرم سم ده ډیر خلک په خلو باندې متاسفانه دا خبرې کوي بیا ظاهرن سی او دا خبره کوي باطن کې بل لکه د میډیا په نمائنده په استا سی ولید چې په دغه استا په میزو کې ویل کېدل شي دا جرګه هر مرو د دې خطر غوښت شي چې رئیس جمهور د خپل دوره په دوره ته په یوګ دکی یعنی په دې 3 سال ورځې کې موږ یو جمله په دې مبارک کې وانه وریدل خپل ولسم شرم ویلې په بل دې شي بنغه کېږي ګوري دا تاسو تفسیری تاسو د میډیا نه وورې وو دا نوې تفسیری لکه تاسو مې اشاره ورته کړه دا تفسیری کېږي دا شپږ مې سیزه کوي ولس مشر وایي سي کوم نه يم ځکه کوم سي دي خو کې کاندید رسي دا مې تصور د ډېر زیات مننه بیرته بدر تر وګرځم او ریا صاحب دا ماته تاسو مل وستي ډېر باسونه په دې باندې کیږي تر اوسه پوری د افغانستان په ګټه سومره شاین پکې دي خوب در بر افغانستان زمان قرارداد بین المللی با اهمیت است و ارزش دوامدار و طولانی داره یکی احساسات و گپای هوایی است استیای شخصی است یکی منافع دائمی مردم افغانستان مطرح است ما در هر قرارداد بین المللی باید منافع دائمی وطن خود مردم خود در سر لوحه قرار بدیم یکی که مثلا جاسوس پاکستانی مزدور پاکستان بر علیه مزدور ایران چی میگه ایرانی مزدورش علیه پاکستان چی میگه مزدور امریکا علیه همه چی میگه یا مزدور روس دیگه چی میگه این گپا گپای اساسی نیست اساسی ترین مسئله تکنیکل بودنی از این برای منافع دائمی مردم افغانستان این حال میبینین دیگه حال ما در متن میبینیم چند نکته بسیار حساسی است یکی آقای رئیس جمهور میگفت پیشتر این جمله را که دکتر صاحب میروانی کرد گفت که رئیس جمهور نگفت که ما از این جرگه دیگه استفاده میکنیم شما در صحبت رئیس جمهور مستقیم رمی که گفته بعد از انتخابات من ایر امضا میکنم این جرگه به خاطر امی حرف بوده
به کدام مرز؟ به خاطر اینه که بگوی که بعد از انتخابات که از این امتیازی را که میخواسته که از جرگه بگیره امی است. خوی خواه کرده جی خورست امروز امزا میکنه در روز بعد امزا میکنه ممکن بگوی که شش ماهی دیگه من باید چرا میزنم. حق رئیس جمهور نیست، وظیفه رئیس جمهور است که امضا کنه. به خاطر از این رئیس و به خاطر از این رای برش داده نشده که او بره در اونجا رقاصگی کنه یا پالوانی کنه، به خاطر همی است که منافع دائمی مردم افغانستان رعایت بکنه. در جایی که هست تشخیص میده، در جایی که خطر داره مثلا رئیس جمهوری رو روشن کنه. اگر ایالات متحده مایده دیورنده بر همیش بر رسمیت میشناسه، دولت افغانستان رو بر رسمیت نمیشناسه، مردمش چه رقم قرارداد خواهد بود؟ این باید دائمتن روشن شود. برو به این متن چی؟ دیورنده بایی چی؟ این متن افغانستان با تمامیت ارضی، حاکمیت ملی و استقلال مطرح میکنه. برای افغانستان فعلی را گفته. همین تمامیت ارضیش کجاست؟ صحیح. ما شما بسیار سوال اساسی داریم. این مسئله تاریخی افغانستان است. دوم، افغانستان جز نامتحده و نامنسلک هاست. آیا با امضای ازی قرارداد ما ودا میکنیم با عدم انسلاک؟ از یک کنفرانس بین المللی و بزرگ به خاطر از اینکه 3 سال یا 5 سال ما شسکر خود بگیریم، ما از یک دنیا میبریم، از 188 کشور میبریم؟ یه سوال است. دوم، سوم مسئله. اینال خوب است، یعنی مثلا که از ما از خوب و بدش نمیگیم، مسئولیت چه میخواییم بگیم که این مسئولیت در روز باید مطرح باشه. این خوب کمی امضا شد و شما گفتین اوتوماتیک از او برمینی؟ بله، این رو ببینیم که آیا برنفی ما سمی کار یا نی. سوالی است که از نظر مسلکی ما گپ میزنیم. اینال شما گفتین که رئیس جمهور وظیفه‌اش است که امضا کنه. خب همیشه می تحلیل های است که این وقت می کنه. وظیفه رئیس جمهور یکی از وظایف اساسی و صلاحیت های رئیس جمهور امضای قراردادهای بین المللی است. این قانون اساسی برش وظیفه داده. اختیار برش داده. وظیفه. او پاچا نیست، او امپراتور نیست. رئیس جمهور یک خدمتگار است، چون در افغانستان ای آقا ای چیزا را نمیفهمید که او باند امراهانش این از جار ریاست جمهوری یک امپراتوری جور کرده. هرچی که دلش میخواه میگه. 2500 نفر خودش دعوت میکنه، میگه این نماینده های مردم است. ببینید کی است؟ نفرای خودش است. خود این مملکت خودی همش نفرای خودش است. رئیس جمهور یک مملکت است. هیچ کس نفر رئیس جمهور نیست. نه، ملت خودش است. نماینده های اوجا نماینده ها که می باشند، نماینده بیدن ما باید چیز خورد انتخاب امکان پذیر نیست. این اصول حقوق اساسی است. اعضای شورای ملی است، نماینده مردم میگین اون بدون شک. اعضای شورای ولایتی است. خود خار کده اکتیده شش طلاب دوی کن. خوش ما مجموع فیصله کردید که نفر خود رئیس جمهور می خواهی نفر خود این یک تعداد ممکن در مجموع خود در پارلمان هم کسایی که برای جمهور مربوط است، کسایی که مصرف شده مثلا محمود جان کرزایی داده بود، یا مثلا دلست نامی که خط داده بود، نامی ازی را وارد کرده بود. ای غوغای ای انتخابات پارلمان که دنیا را گندش گرفت، ای شما فراموش کردین مردم افغانستان دنیا فراموش نمیکنه. خیر بس اون در مجموع نیست، یعنی اون یک خاص است. سر کلگی او را چلیپا کشیده نمیتنیم یکی در بلیا ده ای جرگم ممکن یکی در مقسم باشه، ولی تمام در جرگم خیر مشخصا محمود کرزای میجه نیست که از خود دفاع کنه که کدام جای بیدر ما کی را خواسته ایم کیره پیسہ دادیم خو یمون نیست سر زیات تشکر ډاکټر صاحب صفای و تصور څه دغه جرګه دار سبب پای تر رسیدي تاسو یو نتیجه ګیری تر رسیدي یو غختنه به څه سي کله دیم زاشي اوس موږ به سم پام دی ونه نو تاسو په شرو ویل چې دا جرګه د مشورتي جرګه نه او د دې کوم حساب اجرایی الزامیت نه لري فیصله فقط رئیس جمهور مشوري ورکړي چې دغه پیمان چې د امریکای سره کیږي دغه قرارداد چې د امریکای سره کیږي د ملت په نفع دی. رئیس جمهور غوښته چې خپل همدا خاطر د دې د خونه ټول کړي چې ملت یې ورسره دی یا یې ملت نه مني. په دې کې مختلف نظریات وي او تعداد په کلکه رده ول تاسې ولیدل په اوله ورځ باندې چې مثلا څو نفر خپل غږ پورته کړي چې دا قرارداد امضا کول بالکل غلط کار دی. زه فکر کوم چې دا یو مشورتي جرګه وه او هغه نظریې چې د دې جرګې نه رئیس جمهور ته ورکول کېږي دا د مشورې حیثیت لري او هغه رئیس جمهور دی د قرارداد د امضا صلاحیت کاملا لري، کولی شي دا مشورې په پام کې ونیسي یا امضا کړي یا نه کړي، هغه خپل صحیح. خو ستاسو وایي وړاندیز به څه وي لکه نه نظره سب څه ویلی شي که راغوښتي نو باید امضا هم کړي نو دا زما نظر نه دی، دا مالته ډېر به اورېدی حتی په ډېري کمیسنو کې یو بند
پیشنهادی باندو چې کمنګه غوښتل شي وستو زمنګه مشورې منی کدا اکثریت ترته مشوره ورکړي چې د قرارداد باید امزه شي که زمنګه مشورې منی نو اوس مغوښتي وستو ول نور مشپک مشه نور ماتلوي د دې لپاره چې د تشویش د خلکو رفع شي چې د جمهور د دې کار نه بله ګټه وانخلي ښه به دی چې پیمان رسن هم د قرارداد رسن امزه شي. ډېره زیاته مننه ډاکټر صاحب صافی تاسو نه او ریاست تاسو نه ډېر زیات تشکر درنو لیدونکو تاسو نه مننه کوم ستر دې محل موږ سره وئ.